د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد څخه جنرال سمیع سادات مهمه غوښتنه. جنرال سمیع سادات د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ د بیا افغانستان ملي بیرغ په توګه ومنئ او د بیرغ مینوالو ته وایي چې بیرغ په لوړو څوکو راپانده وساتئ. د باور نیوز چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. هیله لرم چې جوړ او روغ به یې په سر کې یادونه کوم که باور نیوز چینل مو نه سبسکرایب کړی، د نورو تازه خبرونو لپاره باور نیوز چینل سبسکرایب کړئ. جنرال سمیع سادات وایي د هیواد درې رنګه ملي بیرغ د غرور، اقتدار او ویاړ نښه ده. ملي بیرغ د یووالي د سمبول په توګه پیژندل کیږي چې د افغانستان درې رنګه ملي بیرغ تور رنګ یا تروریزم سمبول، سور رنګ یې د تجاوز کوونکو پر وړاندې دی، ځمکه او هیواد د خلکو د وینې او قربانۍ سمبول، او د بیرغ شین رنګ د ښېرازۍ او راتلونکي د هیلهمندۍ نښه ده. د هیواد درې رنګه بیرغ ته د خاورې د خلکو لپاره د کلونو راهیسې د یووالي، اتحاد، خپلواکي او ازادي ښودونکي دي چې د وخت په تیریدلو سره د ډېرو هیوادوالو سرونه او ځانونه ترې قربان شوي دي. تر څو د غرور، پت او ویاړ بیرغ په لوړو څوکو راپاندوي، نن ورځ د حساسو سیاسي، امنیتي او د خپل ګران هیواد افغانستان ودانۍ ته په کتلو سره اړینه بلل کیږي چې ټول یو ځای د دولت رهبري او د خپل رسخندونکو امنیتي ځواکونو چې د خپل هیواد د بیرغ د رپاندو ساتلو لپاره ډېر زحمتونه ګاللي او قربانۍ ورکړي، باید زموږ مینه ورسره کمه نشي او انشاءالله دغه درې رنګه بیرغ به بیا هم د ملي بیرغ په توګه منل کیږي. د باور نیوز چینل درنو لیدونکو دا و زموږ ته د مهال چمتو کړی خبر. د نورو تازه خبرونو لپاره باور نیوز چینل سبسکرایب کړئ. د الله په امان، تر بیا ښې چارې.